وی څلور وخته مونځ ښه په پابندۍ سره کوم او د سهار مونځ له پاڅېدی نه شم. نو څه دعا خو په خپل ځای ښه دعا شته، دعا داسې دعاګانې شته، خو دا په دې زړه کې یو کلکه اراده کول دي، یو کلکه اراده چې زه به د سهار مونځ له پاسم، یو کلکه اراده وکړه. نو زه درته یو حقیقتا خبره کوم، او دا خو زموږ د علما نه کوي، خو زه یې راته کوم خیر دی. تاسو یو کلکه عقیده دا وساتئ چې زه به د سهار مونځ له یو زړه کې یو پرامیس چې ورته تاسو وعده وایئ چې زه به د سهار مونځ له پاسم انشاءالله. دا دې زړه کې یو اراده وکړه، خو اراده داسې د خولې نه، د دې زړه اراده وکړه. نو زه درته یو ناشنا خبره وکړم، او دا ناشنا خبره به بالکل زما د الله په ذات باندې قسم تاسو به محسوسه کړئ چې کله د دې زړه کې کلکه اراده وکړه چې زه به سهار پاسم. یو خو ځان ته الارم هم پټیم کا، او دویم نمبر به دا چلو شي چې د خدای په ذات مې د قسم نه توخله چې سهار به د یو فرشته راقی او پاسۍ به دې بوځي. دا یاد ساتئ، د خدای په ذات مې درته قسم وکړه، خو چې دا کلکه اراده وکړي. نو ما والد صاحب خبر راته کو، تاسو ته دې کشران، خو دا کشران چې پکې ناست دي ته پته نه لګي، خو دې مشرانو ته پته لګي. اکثر به دې میلادونو د شپې به 1 بجه راغی، 2 بجې راغی، خو زما چې کم وختي مقتدیان دي اوس خو پکې خیر دی، هغه ډېر پکې وفات دي، خو اکثر پکې لږ لږ جمدي دي چې هغه نه سهار مونځ به نه قضا کېده. نو ما ورته په دې اخره کې وویم، موږ ورته داجي وویم، داجي ګوره ته 1 بجه 2 بجې د شپې راشي، په اوړي کې د سهارې 4 بجې جمع 20 منټه راپاسه په وباندې ته په جمع کې موجود یې، دا څه کوې؟ وایي دا دې زړه کې ما یو اراده کړې چې یاره زه به د سهار مونځ نه پاسم. سهار مونځ به هغه باقاعده راته وایي د خدای په ذات مې د قسمي فرشته مې ولقئ چې پاسه. تاسو دا کړی وکړئ چې زه به سهار مونځ له پاسم، بالکل به پاسې. نو 4 وخته مونځ چې کوې ماشاءالله، الله یې له توفیق درکړي، او د دې 5م مونځ په زړه کې کلکه اراده وکړه، نو انشاءالله به پاسې. او بل علماو یو دعا ښولې ده، علماء یو دعا ښولې ده په دې 15مه سپاره د دې سورت بني اسرائیل اخري آیات دی. وایا قل ادعوا الله بدنا د دې بل پسې قل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. د سورت بني اسرائیل د ټولو نه اخري آیات دی. دا آیت د شپې په ځان باندې چوکاوه، دا آیت په دې سهار پاسې چې له پاسه مانځله.